السلام علیکم. بس دا مجھے مسلح خان جی صاحب چکم دے آج ترونگی دا تقریبا گھنٹہ نیمہ پوتی دا بس وزی خو دی مسافر تا خپل لگا کلی والا تا ٹول تا غا پریدی نو یغی پہ بات کی خبر کی تو سے تا ٹول صحیح پہ توجہ سے اور ترینڈ پورے. السلام علیکم. اول خو مرا ککیڑے دا شکریہ دا کوچ مستے بدلا نو ٹیم کی تم راغاو کلو زون تقریب کی کلو مہربانی السلام علیکم.